السلام علیکم زیم بختولہ جان حسرت او تاسو ګورئ په پښتو فاین ٹی وی باندې د نن ورځې تر دې دمه خبرونه. دوستو اگرچہ آپ نے ہمارے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا سبسکرائب کا ریڈ بٹن کلک کر کے ہمارے چینل کو سبسکرائب. دا ٹولو اول سر خبرونا وزیر اعظم شہباز شریف د سعودی عرب د درې ورځې سرکاري دورې مکمل کولو نه پس سره د خپل وفد د ابو ظبی په یو ورځې دوره باندې متحد عرب امارات ته تللی دی. وزیر اعظم شہباز شریف او د وفد ته د ابو ظبی ولی عهد شیخ محمد بن زید النهیان په خیر راغلی وی. وزیر اعظم شہباز شریف د سعودی عرب نه د رخصتی په وخت باندې د سعودی عرب د ولی عهد سره الوداعی ملاقات کړی دی. د دې دورې په نتیجه کې پاکستان ته د سعودي عرب نه د اتو عربو ډالرو د مالی امداد د میلاوېدو قوي امکان پیدا شوی دی. جهانګیرترین په ماډل ټاون کې د پنجاب د وزیر اعلی حمزه شهباز سره د په کور کې ملاقات کړی دی. وزیر اعظم صدر ته یو ځل بیا د پنجاب د گورنر د لرې کولو دپاره سمری ورلېږلې ده. دا پخوانی وزیر داخله وراره امینه شیخ راشد شفیق د سعودي عرب نه اسلام آباد ته پر رسیدو باندې گرفتار کړی شوی دی. بل اړخ ته د پخوانی وزیر اعظم عمران خان د پخوانی وزیر داخله شیخ رشید او د پی ټی آی د قیادت خلاف د توهینی مسجد نبوي مقدمه درج کړی شوی ده. دا راغلو اطلاعاتو مطابق په دې لړکې د گرفتارو سلسله هم شروع شوی ده. پخوانی وزیر داخله شیخ رشید ویلی دی چې اسلام آباد ته د عمران خان د اعلان کړی شوي میلیون مارچ د ناکامه جوړولو دپاره حکومت مونږه گرفتارول غواړي. بل اړخ ته شیخ رشید دا دعوه کړې ده چې د میا نواز شریف میا شهباز شریف او حمزه شهباز په شمول اووه کسان ماوجل غواړي. حکومت د پیټرولیم مصنوعاتو قیمتونه د 15 ورځو لپاره د برقرار ساتلو اعلان کړی دی. بل اړخ ته د توانایي وفاقي وزیر دا دعوه کړې ده چې د نن نه په ملک کې د بجلۍ لوډ شیډنګ په مکمله توګه باندې ختم کړی شو. حکومت په فوري توګه باندې د ایل پی جی ګیس په قیمتونو کې هم کمی راوستی دی. دا پورا دنیا په شانتی نن په پاکستان کې هم د مزدورانو ورځ ونمانځلې شوه. په کوټه کې نامعلومه کسانو یوه زنانه او د هغې څلور بچي وژلي دي. په احمدپور کې د ډزو په نتیجه کې شپږ کسان مړه او څلور نور جوبل شوي دي. وژل شوو او جوبل شوو کسانو خپل یو رشته دار د جیل نه د رها کېدو نه پس کور ته راوسته چې پرې ډزې وشوې. اداکارانو هم د مسجد نبوي د بې حرمتۍ غندنه کړې ده. د پاکستان د قومي کرکټ ټیم کپتان بابر اعظم هم د عمرې ادا کولو سعادت حاصل کړ. نن په افغانستان کې په سرکاري سطح باندې ورکوټ اختر ونمانځلې شو. پرون په افغانستان کې د ورکوټ اختر میاشت لیدل شوې وه. د تیرې ورځې په شانتۍ نن یو ځل بیا په ملک کې موسم خشک او ګرم و. دا محکمه موسمیاتو د پیشنګوی مطابق نن شپه په ملک کې د باران کېدو امکان دی. اوس د دې خبرونو تفصیل. دا مرکزی رویت هلال کمیټې د فیصلې مطابق
دا ملک پا گوٹ گوٹ کے چرتا ہم دا ورکوٹی اختر میاش پا نظر نظر آگلے دا مرکزی رویت حلال کمیٹی دا پیسلی مطابق با اس ورکوٹ اختر پا پاکستان کے دا محی پا رزبانی منزلے کی گی بلا رختا دا مسجد قاسم علی خان دا پیسلی مطابق سبابا پا خیبر پختنخوا کی ورکوٹ اختر منزلے کی گی دغه پیسلی مطابق د خیبر پختونخوا په مختلفو برخو کې ورکوټي اختر میاش لیدل شوې ده. دې لړکې مسجد قاسم علی خان ته په ګڼ شمیر کې شرعي شهادتونه میلاو شوي دي. دا دغه شهادتونو په رڼا کې مسجد قاسم علی خان سبا په صبح کې د ورکوټي اختر د لمانځلو فیصله کړې ده. بل اړخ ته د خیبر پختونخوا حکومت په سرکاري سطح باندې په صوبه کې د ورکوټي اختر د لمانځلو اعلان وکړ. وزیر اعظم شهباز شریف د سعودي عرب د سرکاري درې ورځنۍ دورې مکمل کولو نه پس سره د خپل وفه د ابوظبي په یو ورځنۍ دوره باندې متحد عرب امارات ته تللی دی. دا سعودي عرب د جدې نه متحد عرب امارات ته په رسېدو باندې د ابوظبي ولیعهد محمد بن زید النهیان وزیر اعظم شهباز شریف او دغه وفد ته په خیر راغلي وی. وزیر اعظم شهباز شریف د سعودي عرب د خپلې درې ورځنۍ دورې په آخري پړاو باندې دا سعودي عرب د ولی عهد سره ملاقات کړی دی. دا وزیر اعظم شهباز شریف د سعودي عرب د سرکاري دورې په نتیجه کې پاکستان ته د سعودي عرب نه د اتو عربو ډالرو د مالی امداد میلاوېدو قوي امکان پیدا شوی دی. دغه رنګې وروسته شوې ادایګۍ د یو اشاریه دوه عرب ډالرو نه د دوه اشاریه څلور عرب ډالرو پورې د زیاتوالي امکان دی. کومې باچې د تیلو د ترسیل په مد کې پاکستان ته میلاو شي. د پنجاب وزیر اعلی حمزه شهباز په خپل کور ماډل ټاون کې د جانګیر ترین سره ملاقات کړی دی. د په دې موقع باندې په سیاسي تعاون کولو باندې د جانګیر ترین شکریا ادا کړه. په دې ملاقات کې په دو طرفه تعلقاتو باندې تفصیلي خبرې اترې وشوې او دا ملاقات په خوشگوار موډ کې سرته ورسېده. وزیر اعظم شهباز شریف یو ځل بیا د پنجاب د گورنر د لرې کولو سمري صدر ته لیږلې ده. دا سمري وزیر اعظم شهباز شریف صدر ته په درېیم ځل باندې ورلیږلې ده. حکومت پاکستان د پیټرولیم مصنوعاتو قیمتونه د 15 ورځو دپاره د برقرار ساتلو فیصله کړې ده. دا پیټرولیم مصنوعاتو قیمتونه برقرارو ساتلو په نتیجه کې په سبسیډي کې د 20 روپو زیاتوالی راغلی دی. آئل اینڈ گیس ریگولیٹری اتارٹی اوگرا د نوی میاشتې دپاره د ایل پی جی نوی قیمتونه جاری کړي دي. د کمی په رڼا کې چې د ایل پی جی د کیلو په قیمت کې 15 روپۍ کموالی راغلی دی. دغه رنګې د ایل پی جی د کورنی سلینډر قیمت شل کم 200 روپۍ او د کمرشل سلینډر قیمت اته کم 100 روپۍ کم شوی دی. دا توانایی وفاقی وزیر د ملک نه د بجلی د لوډ شیډنګ په مکمله توګه د خاتمې زیری ورکړی دی. د ویلی دی چې اوس به په ملک کې د بجلی لوډ شیډنګ بالکل نه کیږي. هڅه کړې ده چې 2500 میګاواټه بجلی په سیستم کې شامل کړی شوی ده او په ملک کې د بجلی شارټ فال قابو کړی شوی دی. نن د پورا نړۍ په شانتې په ملک کې د مزدورانو عالمی ورځ ونمانځلی شوه. دې لړکې په ملک کې په سرکاري او غیر سرکاري سطح باندې دستوري وشوې. دا پخوانی وزیر داخله شیخ رشید وراره ایم این اے راشد شفیق د سعودي عرب نه اسلام آباد ته پر رسېدو باندې په تحویل کې اخیستې شوې دي. پای چې دا گرفتاری د مدینې منورې د واقعې په لړ کې شوې ده. بل اړخته د راغلي اطلاعاتو مطابق د مدینې منورې د توهین امیز واقعې په خلاف د پخوانی وزیر اعظم عمران خان پخوانی وزیر داخله شیخ رشید په شمول د پی ټی آی د قیادت خلاف مقدمه درج کړی شوی ده. پخوانی وزیر داخله شیخ رشید ویلی دی چې د اسلام آباد ملیان مارچ د ناکامه جوړولو د پاره حکومت مونږه گرفتارول غواړي. کی ویلی دی چې میا نواز شریف، میا شهباز شریف، حمزه شهباز په شمول وو کسان ما وجل غواړي. د احمد پور شرقی د کلی د کوان اوسیدونکو ارشاد ګلو د جیل نه د قتل په مقدمه کې د رها کېدو نه پس خپلو خپلوانو کور ته راوستو چې په لار کې په فایرینګ وشو. د فایرینګ په نتیجه کې شپږ کسان مړه او څلور نور جوړ بل شو.
پجوبل کسانو کې د دوو حالت تشویشناک ظاهر کړی شوی دی. وایي چې دا پایرنګ په موټر سایکل سورو ملزمانو کړی دی. د کویټې نه جنوبي مغرب ته 50 کیلومتره لرې په چکلاک علاقه کې په هوټی ناصران کې یو لرزه خیز واقعا مخې ته راغلې ده. په دغه پیښه کې نامعلومو ملزمانو په تیزداره اله باندې یوه زنانه او د هغې څلور بچي وژلي دي. د پاکستان د قامی کرکټ ټیم کپتان بابر اعظم هم د عمرې ادا کولو سعادت حاصل کړی دی. د ده د عمرې ادا کولو تصویر په سوشل میډیا باندې وایرل شوی دی، کوم چې ده د عمرې ادا کولو نه وروستو ویستی دی. پاکستانی اداکارانو هم د مدینه منورې د توهین امیز واقع غندنه کړې ده. دوی زیاته کړې ده چې زموږ غوښتنه خدا وه چې د پاکستان نه مدینه منوره جوړه شي، نه چې د مدینه منورې نه پاکستان جوړ شي. نن په افغانستان کې د مذهبي جوش او جذبې سره ورکوټې اختر ونمانځلې شو. پرون په افغانستان کې د ورکوټې اختر میاشت ولیدې شوه او طالبانو حکومت په سرکاري سطح باندې د ورکوټې اختر د نمانځلو اعلان کړی و. راځئ چې وګورو د لوبو خبرونه. دا پاکستان د قامی کرکټ ټیم پخوانی لوبغاړی عقیب جاوید ویلی دی چې جونیئر لیګ کول بې پیدې کار دی. د ویلی دی چې د دې په ځای باندې د اوږد میاد د کرکټ کولو ضرورت دی. د زیاته کړې ده چې مونږه د آسټرېلیا د کرکټ د طریقې خپلولو خبرې کوو، نو بیا به د دغه مقصد دپاره مونږ له د آسټرېلیا طور طریقې خپلول پکاري. د وی چې د کرکټ په شپږو ټیمونو باندې پاکستان آسټرېلیا نشي جوړېدی. اوس ګورو د موسم حال. نن یو ځل بیا د تېرې ورځې په شان دی په ملک کې موسم خشک او ګرم و. ټوله ورځ اسمان شین و او نور لګېده. بل اړخ ته محکمه موسمیات په راروانو 24 ګڼټو کې په ملک کې د باران کېدو پیشندګوئی کړې ده. دې سره د نن ورځې خبرونه پای ته رسي. خاد او آباد اوسئ. د لوی الله په امان. دوستو، اگرچه آپ نے ہمارے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا، سبسکرائب کا ریڈ بٹن کلک کر کے ہمارے چینل کو سبسکرائب